لوی خدای پاک څومره عظیم دی، هغه په هر څه قدرت لري. د هغه شان او د هغه جلال د هر چا نه لوی دی. اسمانونه د هغه جلال بیانوي. فلک د هغه د لاسونو کاریګري څرګندوي. شپه او ورځ د ده د پیژندلو اعلان کوي. د اسمانونو سره خدای ځمکه هم پیدا کړه او انسان یې د میدان د خاورو نه جوړ کړو او په سپږمو کې د ژوند روح وپوکلو. د مینې نه ډک خدای انسان په خپل صورت پیدا کړو تر څو د هغه سره رابطه ولري. او په شروع کې انسان د خدای درناوي او عزت کولو او د هغه سره په خوشحالۍ او یووالي کې اوسېدلو. په دې خوندوره ژوند کې یو ورځ شیطان انسان ولمسولو چې منع شوې میوه وخوري. انسان په دغه کار کولو د خدای خلاف بغاوت وکړو او خپله لارې اختیار کړه. د خپل ګناه په وجه انسان د خدای نه جدا شو او د عدن د باغ نه وایستلی شو. خدای بیا هم انسان سره مینه کوله. هغه هیڅکله دا نه غوښته چې د خپل مخلوق نه جدا شي. خو خدای چې بیخي مقدس او عادل دی، څنګه کولی شو چې د انسان د ګناه عدالت ونه کړي؟ په مقدس کتاب کې خدای پاک خپله اراده ښکاره کوي چې انسان به څنګه د هغه د سزا او قضاوت نه بچ کړي. د ټولو نه لومبی انسان چا چې دا اراده وکتله ابراهیم و. خدای غوښتل چې د ابراهیم تابعداري امتحان کړي. نو خدای ابراهیم ته وویل چې خپل زوی دې ماته قرباني کړه. ابراهیم په خدای باور وکړو او د هغه تابعداري وکړه. خو کله چې هغه خپله چاړه راواغستله چې خپل زوی پرې حلال کړي، د خدای فرښتې هغه منع کړو. هغه ولیدل چې ابراهیم د خدای نه یریږي او غواړي چې د هغه تابعداري وکړي. بیا ابراهیم ولیدل چې یو ګډوری د ښکر نه د بوټي پورې انښتی دی. نو بیا هغه د خپل زوی په ځای هغه ګډوری خدای ته د قرباني په توګه پیش کړو. نو په دې ډول خدای ابراهیم ته وښودل چې ګډوری یا داغه پشان بل کم ځناور باید د یو وخت لپاره د ګناهونو د کفارې لا قربان کړي شي تر څو چې خدای کامله او آخري قرباني د انسان د ګناهونو لپاره رالیږلی نه وي. نو لکه څنګه چې ګناه انسان د خدای پاک نه جدا کوي، نو همدغه رنګه قرباني د خدای او د انسان ترمنځ رابطه جوړوي. مقدس کتاب د هغه چا په هکله خبرې کوي څوک به چې راتلو سو د دنیا د ګناهونو لپاره پورا او د تل قرباني شي. لکه څنګه چې ګډوری د ابراهیم د زوی ځای ونیولو، نو دغه راتلونکي به د انسان ځای نیولو تر څو د دې ګناهونه وبخل شي. ځینې خلک دغه کس ته مسیح وایي څوک به چې راتلو چې د دنیا خلک واپس د خدای سره د خپلې یوازینۍ قربانۍ په وسیله د تل دپاره پخلا کړي. ښه نو بیا مسیح څوک و؟ په اوله صدی کې یو پیغمبر راغی چې عیسی نومېدو. حضرت یسوع په دې لار روان دی موږ سره. یسوع
اما باندې رحم وکه اما باندې رحم وکه دې زمره کوه زتا د پاره سوکم تسغواړې زستا دیدار کول غواړم نو ګورا ستای مان ته خکړې سکتیش ماتار سکاری سکتیش سکتیش زمان دو خبری چه ما تاس تویلیو چه کل زد تاس سرام چه هره یو خبره کم چه دا یو دی مذب پا شرط کلی کلی دا و قدیم پیش خبره شوه ده داغی پورو که دل ضروری دی ولی چه لیکلی دی چه یسو با تکلیفو چه تایی او پا دره مورز با بیا جونده کیگی داغ پا نامه با کیگی دا طول و کومونو دا توبه و دا گناهونو دا مافه اعلان او پا یروشلم کی با شروع کیگی عیسی دنیا ته د دې د پاره راغې چې موږ ته پوره ژوند راکړي خو کله چې انسان د عدل په باغ کې د خدای نافرمانی وکړه نو هغه خپل لار خوښه کړه او د هغه دغه عمل هغه د خپل خالق نه جدا کړو په پاکو صحیفو کې داسې راغلی دی چې ټولو ګناه کړې ده او د ګناه بدل مرګ دی د دې نه مطلب روحاني مرګ دی یعنی د خدای نه ابدي او د تل دپاره جدایي خو لکه څنګه چې خدای پاک ګډورې راولېږلو چې د ابراهیم د زوی په ځای مړ شي همدغه رنګه هغه عیسی راولېږلو چې زموږ په ځای مړ شي د هغه ژوند مرګ او د هغه بیا پاڅېدل د خدای او د هغه ټولو ترمنځ رابطه جوړوي چا چې په هغه باندې ایمان راوړو اوس نه چې څوک د عیسی څخه پیروي کوي نه یوازې دا چې د هغوی ګناهونه معاف شول بلکې د خدای پاک د ابدي قضاوت نه یې هم خلاصون وموندلو دوی په یقین سره په جنت الفردوس کې د هغه سره د تل دپاره ژوند کوي عیسی نن دا ژوند او د ګناه د قبضې او د قدرت نه خلاصون هر چا ته وړاندې کوي د دې مطلب د کم مذهب څخه پیروي کول نه دی بلکې په عیسی ایمان راوړل دی چا چې وفرمایلو ګوره زه په دروازه ولاړ یم او ورته کوم که څوک زما آواز واوري او دروازه را خلاصه کړي نو زه به ورننوځم د دې مطلب خدای ته راګرځېدل او په عیسی باندې باور کول دی چې هغه زموږ ژوند ته راشي ګناهونه مو معاف کړي او هغه سره نه جوړ کړي سچې هغه زموږ نه جوړول غواړي دا کافی نه ده چې د علم په لحاظ سره دغه داوی ومنو یا په جذباتي توګه ومنو دغه د قبلولو انتخاب موږ د ایمان په وسیله په فضل د خدای کولی شو عیسی د خپلو پیروانو په حق فرمایلی دي زما خپلې ګډې زما آواز اوري زه هغوی پیژنم او هغوی ما پسې راځي د عیسی پیروان خدای سره هر ورځ په دعا کې خبرې کوي او دغه کلام لولي یا یې ورته غوږ نیسي په داسې کولو سره هغوی د هغه پوره ژوند فایده پورته کوي د کومې چې عیسی هغوی سره وعده کړې ده دوی نورو خلکو ته د هغه په حق له ښودنه کوي او د هغوی سره په باقاعده توګه راغونډېږي څوک چې د هغه پیروان دي او د هغه سره مینه کوي د عیسی عجیبه او زړه پورې وعده یاد ساتئ د آسمان او د ځمکې ټول قدرت او اختیار ما ته راکړی شوی دی زه به هر وخت تاسو سره یم ان د دنیا د اخر پورې